بسم الله الرحمن الرحیم قدرمن انجینر صاحبانو په دې هیله چې رکرو بیاست د پرمیرا د ټریننګ نن څلورم لکچر د تیر ورځ زموږ لکچر د پرمیرا په انسټالیشن باندې و هغه انسټالیشن موږ پای ته ورسو د پرمیرا انسټالیشن مو که نن څلورم ورځ لرو په څلورم ورځ کې به موږ پرمیرا اوپن کوو او په داخل کې د پرمیرا په انټروډکشن د دې تر څنګ د پرمیرا په بیکګراوند د دې تر څنګه په ځینو کمانډونو باندې خبرې اترې ولرو لومړی راځو پرمویرا ته هر کله چې مونږ پرمویرا اوپن کوو مخکې چې مونږ وویلې لاګان ټو پرمویرا پی سیک پروفیشنل دا مونږ اوپن کوو نو اوپن سره مونږ په انسټالیشن کې پاسورډ ورکړو هماغه پاسورډ ورکوم زه صحیح دی یو دا پاسورډ ما ورکړو اوکې کوم هر کله چې پرمویرا ما اوپن کړله په اوپن کېدو سره دا لږ وخت نیسي موږ سره هر کله چې د پرمویرا اوپن کېدل تاسو ته یو میسیج درکوي وایي د اپروپریټ انډسټری فار یور ارګنایزیشن هاز ناټ یټ بین سلیکټډ ان اډمن پرفرنسز پلیز کنټیکټ یور اډمنسټریټر هر کله چې دا تاسو وکړئ کې د نواد بتای سره پرمویرا اوپن شي د دې لپاره چې دغه پرمویرا دغه اپشن مونږ ته بار بار رانه کې نو مونږ د دې لپاره یو کمانډ لرو دلته تاسو وګورئ دا مونږ سره اوپن شو بیرته زه دا کلوز کوم یس کوم اوس بیا پرمویرا چې زه کله اوپن کوم نه پاسورډ غواړي هر کله چې زه پاسورډ ورکوم دا ما سره پرمویرا به لاګان شي هر کله چې دا لاګون کېږي دا ما سره بیا هماغه میسیج راکول کېږي اصل کې د دې میسیج څخه هدف دا ده چې په انسټال کېدو وروسته د دې لپاره مونږ اډمنسټریټور انتخاب کړو ځکه دا یوازې انجینران پرمویرا نه استعمالوي د دې پرمویرا څخه اقتصاد والا کولای شي خپلو پروژو کې ګټه واخلي په انجینرانو کې بیا میخانیکي انجینران کولای شي سیول کولای شي د دې تر څنګه د برق انجینران کولای شي خپل پروجیکټ د پرمویرا په واسطه څنګه کې ترسره کړي راځو دا اوپن دغه کوو اوکې کوو اوکې نه بعد دلته راځو موږ سره پرمویرا خلاصیږي د دې لپاره چې دا میسیج موږ ته هر ځل رانه کړي نو دا موږ سره د پرمویرا سفر د دې لپاره چې هغه میسیج موږ ته رانه کړي راځو اډمن ته او بیا په اډمن پرفرنسز دلته راځو دلته چې هر کله راغلو موږ انډسټری ته راځو او په انډسټری کې موږ ورته وایو چې وی سلیکټ د انډسټری ټو یوز ټرمینالوجي اینډ ډیفالټ کلکولیشن سیټینګ ان پی سیکس پروفیشنل چې دا ته کومه برخه کې استعمالوي زه په انجینیرینګ اینډ کنسټرکشن کې استعمالوم که بل څوک ګورمنټ ایروسپیس ان ډیفینس کې استعمال هغوی کولی شي های ټیکنالوژي هغې کې استعمالوي که آیل اینډ ګاز په دغه نورو خو زما دغه چې دی په انجینیرینګ کې کنسټرکشن کې به کار دی دا کوم بله خبره دا ده چې پرمویرا کې دا نشته چې سب دی که بچې انتخاب دی که دلته ډایرکت کنکلوز ووهه خپله اوپن یس یې که ځان سره زه دغه کومه کلوز کومه چې دا میسیج ما ته بار بار راکوي که نه راکوي اوس به وګورو چې میسیج ما ته راکوي که نه راکوي ما سره به دا اوپن شي مونږ سره دا وګورئ تاسې یو میسیج یې مونږ ته دوباره میسیج مونږ ته رانه کړ که چیرې مونږ دغه صفحې ته وګورو پی سیک کې زمونږ سره چې کومه صفحه د دې کې مونږ سره اصل کې کوم پروجیکټ نشته دی یا نه په کې کوم پروګرام شته دی نه په کې کوم فورفیلیو شته دی مګر دلته مونږ سره زیاتې پروجیکټ چې دی هغه د پروجیکټ چې مونږ سره راکړي هغه ډیفالټ شکل مونږ سره ځینې پروجیکټ پی سیکس پرمیرا مونږ سره جوړې کړې دي مونږ کولای شو چې کومې پروژې پی سیکس جوړې کړې وي په دې کې میډیټ وکړو د ځان لپاره څنګه کو برابرې کړو یا هم کولای شو مونږ د ځان لپاره نوې پروژې واخلو دلته وګورئ دا مونږ سره مختلفې پروجیکټ دي سټرکچر لپاره یې بیله پروجیکټ ده د میکانکس لپاره یې بیله پروجیکټ دی جوړ کړی دی د مختلفې پروجیکټ دي جوړې کړې دي کولای شو په دې کې مونږ تاسې ایډیټینګ مو کو دلته راځو دې کې مونږ تاسې ایډیټ کولای شو دې کې ایډیټ کولای شو وګورئ مونږ یو اکټیویټي ورکاو سبیس بیس لپاره ما اکټیویټي ورکړه ده وګوره مزه پکې ایډیټ کولای شم او نه کولای شو بیا مونږ خپلې نورې اکټیویټیانې له ځان سره څنګه کو واخلو نو دغه دې ځینه کولای شم وګورئ د دغه پروجیکټ ما ختم که کولای شم وروسته کې بیا زه خپل پروجیکټ هم واخلم اوس راځو د پرمیرا بیکګراوند ته لومړی دا چې دي مونږ سره کنټرول بټنې دي یعنې په ده باندې کلوز کېږي په ده باندې رسټور ډاون کېږي بیا منیمایز او مکزیمایز کېږي په ده باندې منیمایز کېږي
دا موږ سره مینوګانې دي د هر یو مینو کې کې ډراپ ډاون مینو بیا دې کې ډراپ ډاون کې بیا موږ سره نورې خپل هر یو خپل مینو لاندې ترېنه کمانډونه دي دا دلته وګورئ تاسې په دې شکل باندې ډراپ ډاون راځي دې کې مختلف مینوګانې دي موږ سره دې کمانډونه دي د طرف ته موږ سره کمانډونه دي په ترتیب سره د طرف ته موږ سره کمانډونه دي دلته چې کوم دی موږ سره دا موږ سره په چپ طرف کې ټیبل ویو ده او په ښي طرف کې موږ سره ګن چارټ موجود دی یا د ګن چارټ ویو ده موږ په ګن چارټ کې یا به تاسو په ګن چارټ کې ویلي وي چې کله موږ سکیجولینګ کوو نو په دوه طریقو کوو البته په درې طریقو موږ کولی شو سکیجولینګ وکړو د یو پروژې لومړی د سی پی ایم په طریقه باندې یا کریټیکل فټ میتود په طریقه باندې دوم د ګن چارټ طریقه باندې او دریم باندې د پارټ په طریقه باندې پارت په طریقه باندې نو د ګن چارټ هدف دلته دا دی چې دلته ټایم ډیوریشن موږ ته ښایي دلته موږ څه شی ښایي موږ ته ټایم ډیوریشن ښایي دلته ګورئ چې کوم اکټیویټي په کوم تاریخ باندې سټارټ شوې ده کوم اکټیویټي همدغه اکټیویټي یا بله اکټیویټي په کوم تاریخ باندې فینش شوې ده دا موږ ته دلته ښایي نو هر اکټیویټي چې موږ انکلوډ کوو دلته موږ سره څنګه کوي ښایي بل پورته برخه کې ټیبل ډیوریشن دی موږ سره دلته که چیرې تاسو وګورئ دا موږ سره ټیبل ډیوریشن دی او لاندې چې دا د اکټیویټي مینو ده دا چې موږ سره ښکاري دا اکټیویټي مینو ده د اکټیویټي مینو کې دغه د اکټیویټیانو ډیټیل تاته درښیي وایي دغه اکټیویټي څه ده دا اکټیویټي ټایپ چې دی سټارټ مایلسټون دی ریسپانسیبل منیجر ای اینڈ سی دی پرایمری ریسورس دا د اکټیویټي کلینډر یې پنځه ورک ویک ده د اکټیویټي کلینډر د فزیکل کمپلیټ ټایپ فزیکل دی سټیټس ته که چیرې تاسې راشئ سټارټ ډیټ یې دا دی فینش یې نشته دی فزیکل د دې اړوند ریسورس یې دا دی یعنې د یو اکټیویټي اړوند کوم ډیټیل چې دی هغه به تاسې ته په دې ځای کې ښایي که غواړئ دا تاسې ځان سره پټ کړئ په ده رایټ کلیک وکړئ او هایډ کړئ نو وګورئ دا موږ سره اکټیویټي هغه اکټیویټي مینو چې هغه موږ سره څنګه شوله ختمه شوله غواړو د اکټیویټي مینو بیا موږ ځان سره راوړو نو دلته دا چې تاسو ته ښکاري ډیټیل په ده باندې به کلیک وکړئ دا به تاسې سره بیا ته راشي دلته موږ سره په اکټیویټي مینو کې ځینې برخې د دې دي لکه جنرال دی سټیټس دی ریسورس دی پریډیسیسر دی سکسیسر دی کورس دی فیډبک ته غواړي چې د دې برخو څخه ځینې برخې لرې کړي یا ځینې نورې برخې راوړې رایټ کلیک وکړه کسټمایز ته راشه کسټمایز ته هر کله چې رالی زه ورته وایم چې ما سره دا ښي طرف کې چې کومې برخې دي دا مالته شتون لري دا چې دي دا شتون نه لري زه ورته وایم دا کورس چې ده ماته لرې کړه دلته تاسو ته ښکاري ریموو فرام لیست دا به تاسې کوي دلته به موږ سره راشي ورته یم دا ډبلیو بی ایس یعنې ډبلیو پی ایس دا ما سره دی خورا دلته دا موږ سره دی خورا دي که غواړئ دا ټولې برخې راوړې دی خورا راوړل کېږي که غواړئ دا ټولې برخې دي خوښې سي دلته یې خاص دي که چیرې دا تاسې اپلای کې نه کېږي تاسې حد اقل مس تاسې به د یو برخه دی خوښ څنګه کوي ولرئ نو زه ورته وایم چې ما سره جنرال دی خوښه یې تر څنګ پریډیسیسر دی خوښه د دې تر څنګ کوټس دا دی خوښه سکسیسر دی خوښه د دې تر څنګ سمری دی خوښه سټیټس دی خوښه ریسورس دی خوښه بس دا موږ سره کفایت کوي دا به تاسې اپلای کوي او د نن وروسته به اوکې کوي که ټولې برخې غواړئ ټولې برخې راوړئ اوکې کوي اپلای اوکې اوګر ټولې برخې موږ سره دلته څنګه شوې رالی اوس د دغه اکټیویټي اړوند ټولې برخې ریلیشنشپ تاسې ته دلته ښایي چې دغه اکټیویټي د کومې اکټیویټۍ سره ریلیشنشپ لري فیډبک ایکسپینس ریسورس سټیټس سمری سکسیسر پریسیسر دغه ټول تاسې کوډس دلته ښایي غواړئ تاسې یو دانه ځان ته راوړئ دلته نو کسٹمائز ته به راشئ کسٹمائز کې به دلته تاسې کلیک وکړئ دا ورته یم ټولې دی خواښه خالي موږ سره یو جنرل دی خواښه او پریډیسیسر دی خواښه او اپلای وایي که دلته به یوازې موږ سره دوه برخې پاتې شي یو جنرل او پریډیسیسر خو نه ځینې غواړم زه ټول دی خواښه مه دلته راشي دا اپلای کړي ورته اوکې کوي نو تاسې سره به ټول دلته څنګه شي دی خوا راشي له دې نه وروسته هر کله چې تاسې په دې باندې پوه شئ اوس د لکه کله چې موږ په اټوکیټ همدارنګه په اټوکیټ کې لومړی اټوکیټ اوپن کوو د هغه سیټینګ کوو د سیټینګ هم لومړی کوو ایډیټ ته راځو او بیا په ایډیټ کې موږ یوزر پریفرنس ته راځو دلته تاسو ته ښکاري د دې سیټینګ مکمل د دې ځینه کېږي لومړی په دې کې موږ سره ټایم یونټ دی بیا ډیټس دی کرنسی دی ایمیل دی اسسټنس دی اپلیکیشن پاسورډ ریسورس انالیسس کلکولیشن او سټارټ اپ فلټر دی موږ سره دا دغه کې دی برخه دی کې راځي
لمړی هر کله چې مونږه یونټ ټایم یونټ ټاکو یونټ اپ ټایم یعنی مونږه کچيري یونټ اپ ټایم هاور ټاکو ډیټا کو ویک ټاکو منټ ټاکو فرض مثال مونږ سره یو ریسپانسیبل منیجر دی یا کیو سی دی مونږ سره کوالټی کنټرول والا دی هغه مونږ سره هفته کې میش کې یا هفته کې مونږ سره یو ساعت راځي مونږ یو ساعت نظارت کې مونږ یو ساعت که مونږ سره میش کې که چیرې میش کې هفته کې میشت دي خو بیا یو میشت مونږ سره وخت لري هغه هفته کې یو ځل دی ځل ته به ورته مونږ ویک ټاکو که چیرې مونږ سره ډی به ورته ټاکو که چیرې هفته کې ډی کې مونږ به ورته ساعت ټاکو ځکه مونږ معاش د ریسپانس د کیو سي ته مونږ معاش په هماغه تاریخ باندې ورکوو پر مثال د یو ساعت معاش ورکوو د دوه ساعتو معاش ورکوو د دې تر څنګه د یوې هفتې معاش ورکوو دلته وګورئ شو یونټ لیبل دلته که چیرې دا تاسې آپ کې دلته مونږ سره منټس ښیي یعنی د هاور سب یونټ کې د هغه منټ دی که چیرې دا تاسې ډی کې د ډی سب یونټ په هاور یي د ویک سب یونټ په ډیز یي د دې تر څنګه د منت سب یونټ په ویک یي د دې تر څنګه د ایر سب یونټ په مونږ سره د دې تر څنګه هغه منت یي بل دلته که چیرې شو یونټ لیبل تاسې دا آف کړئ نو دلته وګورئ که زه دا ورته هاور ورکم یا دلته دا ډی وایي ډیز واخلم دلته پنځه لیکې یوازې که شو یونټ لیبل ورکم دلته پنځه ډی به شي مونږ سره ډیسیمل عدد دلته اعشاریه عدد درته ښایي لکه پنځه اعشاریه یو ګوره دا درته دلته ښایي دوه یعنی د پنځو نه اخوا څو عدد تاسو وښایي زه ورته مې ښایي صفر یې کړئ ځینې دلته تاسې کولی شئ بل د دې تر څنګ ډیوریشن فارمیټ دی مونږ سره ډیوریشن فارمیټ په دې چې بیا مونږ وروسته کې بیا تاسو خپله پوهېږئ کله چې مونږ یو ریسورس اپلای کوو ریسورس چې اپلای کوو دلته تاسې وګورئ یو ریسورس زه راخلم او دلته زه یو ریسورس راخلم فرض مثال ریسورس آی ډي کوم ده دلته وګورئ مونږ درې ډوله ریسورس لرو بیا یو لیبر لرو یا لیبر کې مونږ سره پیپل دي هغه که منیجر یي د هغه په پروجیکټ کې هغه که د دې کارکوونکي د دې پروجیکټ کې کیو سي کیو آی نو مونږ سره درې ډوله ریسورس دي ریسورس ټایپ چې یو لیبر دی چې هغې کې خلک شامل دي بل نن لیبر دی مشینری چې ده سکواټور دی د دې تر څنګه مختلف انواع دي د مشینری مونږ سره بل مټیریال دی یعنی سټون دی بریکس دي مونږ سره کانکریټ دی مونږ سره مونږ درې ډوله م زه ورته یم دا ما سره په لیبر کې دی دلته تاسې وګورئ دلته تاسې چې هلته کوم معلومات ده کوئ مونږ سره ډیفالت یونټ ټایم چې دا وګورئ سل فیصد دی فرایس دی د دې تر څنګه ماکس یونټ دی د په اړوند بیا خبرې کوو لومړی راځو هماغه ته ایډیټ ته ایډیټ کې پریفرنسز ته راځو پریفرنسز کې دلته راځو ټایم یونټ ته دلته ټایم یونټ ته چې رالو ډیوریشن فارمیټ مونږ سره ډی دی دلته هاور دی اوس مونږ دا په فرض مثال په هاور باندې لیکو هاور باندې یعنی په ټوله دنیا کې اته ساعت دی کاری ساعت چې دی هغه اته ساعت دی یعنی اته ساعت د وخت سل فیصد برابر یي په ټوله نړۍ کې د ورځې اته ساعت وخت کېږي اته ساعت کاری وخت چې دی هغه اته ساعت کېږي مونږ سره نو دلته په ریسورسز کې بیا مونږ سره دلته دا دوه ټیمه ښایي شو هزا پرسنټیج یې مونږ ته ښایي شو هزا یونټس یې مونږ ته ښایي ډیوریشن فارمیټ که چیرې تاسو دلته ډی اخلئ ویک اخلئ ستاسې خپل خوښه ده چې دا پروجیکټ ستاسو سره په هاور دی پروجیکټ تاسو سره په ډیر دی که چیرې یو پروجیکټ تاسو سره غټ پروجیکټ یې په ایئر یې تاسو ښودلی شئ که چیرې یو پروجیکټ وړوکی په منت باندې ښودلی شئ ځینې پروجیکټ یې مونږ سره په ویک باندې ښودلی شئ ځینې پروجیکټ یې په منت یې ښودلی شئ دا تاسو کولی شئ وښایي د منت سب یونټ چې دی مونږ سره ویک دی دلته تاسو سره اگزامپل کې دلته تاسو سره هغه ورځې هم ښایي در سره لس ډی ډیسیمل عدد دلته ترتیب سره تاسو ورکولی شئ له دنه وروسته یونټ ټایم فارمیټ د ریسورس یونټ ټایم کن بی شون از ا پرسنټیج یونټس پر ډیوریشن مونږ وایو چې د فرض مثال اته ساعته چې دی د کاري ورځې سل فیصده برابر یي دلته وګورئ څلور هاور پر ډی د پنځوس فیصده کار برابر یي نو د دې لپاره تاسو دلته راشئ ریسورس یو ریسورس اپلای کوم هر کله چې ریسورس اپلای کوم دلته به تاسو وګورئ یو ډی چې ده ډیفالت یونټ ټایم چې ده یو ډی مونږ سره څو ساعته کېږي دا مونږ سره اته ساعته کېږي دا به تاسو دلته راشئ ایډیټ ته ایډیټ کې ایډیټ پریفرنسز ته راشئ او بیا به تاسو ورته وښایئ دا مونږ سره د پرسنټیج وښایئ که پرسنټیج باندې وښایئ ستاسې پروجیکټ یا اکټیویټي دومره پرسنټه مخې ته تللې ده
او کچیر تاسو په شوز یونټ خو نه تاسو ته به معلومه کی چې تاسو پروجیکټ دونه مخه تتله لري یعنی مونږه مخ می داونه وکړه چې 8 ساعته کاری وخت چې دین بعد د ورځې سلفی سره کار برابرې نو څلور ساعته کچیر د ورځې کار وشینو دغه پنځوس سره برابر که تاسو دلته دا پرسنټیج دلته ډیوریشن یې پر ډے باندې کین را کلوز کړئ دلته چې ریسورس کله اپلای کوئ دلته به تاسو ته وګورئ تاسو ته به دلته ډے ښایي او که چیرې دلته تاسو دا ډے لرئ که ایډیټ ته راشئ ایډیټ پریفرنسز ته راشئ او که ایډیټ پریفرنسز کې څو د پرسنټیج واخلئ تاسو کلوز یې کړئ هر کله چې دلته تاسو یو ریسورس اپلای کوئ نو دلته به تاسو ته پرسنټیج باندې ښایي په دې باندې پوه شئ اوس له دې نه وروسته په دلته ډیټ دي مونږ سره ډیټ کې لومړی دلته ډیټ فارمیټ دی اول منت وښایي ورپسې ډے وښایي بیا ایر وښایي لکه اپریل څلېرویشتم 2022 دلته وګورئ ډے وښایي اول درته بیا منت بیا ایر لکه څلېرویشتم ورځ د اپریل 2022 که دلته ایر وښایي چې 2022 د اپریل څلېرویشتم په دې شکل باندې بل 2022 وګوره دلته یوازې دوه ښایي تاسو سره ځینې وایي چې نه موږ دې کې غلطیږي بیا دلته راشئ فور ډیجټ ایر دا ځان سره واخلئ دلته به تاسو سره 2022 راشي منت نیم در کې که در نه کړي منت در نه کړي څلورمه میاشت در کړي که پنځه جنوري فبروري مارچ اپریل څلورمه میاشت ورته یې اپریل لرې که څلور ولیکه دلته به موږ سره 04 راشي دلته لیډینګ زیروز دلته که صفر څلور صفر دوه صفر دوه د لسو نه خوا دلته صفر ورکړه د لسو نه ښکته موږ ته صفر یو صفر ورته یې مه ورکړه دلته به یوازې څلور موږ سره پاتې شي که نه ورته یم لیډینګ زیروز ورکړم کولی شي دا سپریټر تاسو وګورئ ورته یم دا سپریټر ما ته په دې شکل باندې ورکړم دا به تاسو کلوز کړئ دا به تاسو دلته راشي بل ټایم چې دی دلته ټایم څلېرویشت ساعته تاسو وخت اخلئ که دولس ساعته اخلئ دا ستاسو خپله خوښه ده زه دولس ساعته اخلمه مطلب یوې نه دې بیرته سټارټ کېږي او که څلېرویشت ساعته واخلم نو هلته بیا دیارلس څوارلس پنځلس نو تاسو دا ورته دولس اور واخلئ دلته موږ سره په دې کې را کېږي دا ورته کلوز کوو دا موږ سره په دې شکل باندې سب شیډیټ ته راځو په ایډیټ کې یوزر پریفرنس ته راځو بیا کرنسی ته راځو کرنسی ته هر کله چې موږ کرنسی ته راځو په کرنسی کې مونږ ویلی شو چې مونږ خپله کرنسی ورته ټاکلی شو دلته وګورئ زمونږ ټول پروجیکټ چې دی دا په افغانیو باندې بهوي نو دلته افغانۍ به مونږ سره شته دی نو افغانۍ مونږ سره دلته نشته دی څنګه کولی شو افغانۍ مونږ په پرمیرا ته راوړو یعنی پاکستانۍ خپل روپیز لري افغانۍ خپل روپیز لري دلته زمونږ ټول حساب دلته چې دی هغه په یو اس ډالرو باندې دی نو د دې لپاره چې تاسو غواړئ افغانۍ تاسو ایډ کړئ د دې لپاره به تاسو اډمین ته راشئ اډمین کې به کرنسی ته راشئ کرنسی ته چې کله تاسو راغلئ نو دلته به تاسو اخر ته راشئ اخر کې تاسو به اډ ووهئ اډم چې ووهه دلته ایډ کې به تاسو اے ایف افغانی دلته به دا ورکئ او دلته به افغانۍ ورکئ تاسو افغانی افغانی دلته چې دا تاسو ورکړه د دې هغه سمبول چې دی اے ایف دی اے ایف دی بس دا به تاسو څنګه کوئ ځان سره تاسو سره موږ سره اډ شو چې اډ شو دلته به کلوز ووهئ کلوز هم که هغه نه وروسته به ایډیټ ته راشئ په ایډیټ کې یوزر پریفرنس ته به راشئ بیا به دلته تاسو وګورئ موږ سره به په افغانۍ څنګه شوي راغلي اوسئ دا دی موږ سره راغلی دا به تاسو دې ځنه هر څه چې سلیکټ د دې ځنه موږ سره دغه افغانۍ آسان کېږي دلته وګورئ دا آسان شو دی کلوز یې کوئ هر کله هم چې کلوز کړه موږ سره هغه ټول پروژه کې د حساب د پیسو په افغانۍ باندې ایډیټ پریفرنس ته راځو دلته مونږ بیا کرنسی ته راځو شو کرنسی سمبول ایف تاسو سره شو کې شوینه کې را لرې کېږي شو ډیسیمل ډیجټ تاسو سره وښایي که ونه ښایي که ښایي شو کوئ دا به انتخاب کوئ که نه شو کوئ بیرته به لرې کوئ بل د دې تر څنګه دلته ایمیل دی ایمیل هدف یې که چیرې موږ په یو کمپنۍ کې کار کوو کېدای شي دغه کمپنۍ د پنځه انجینرانو لپاره یو سرور جوړ کړي او ټول په یو پرامویرا کې کار وکړي نو د دې لپاره هغوی یو سیسټم جوړ کړی دی یو سرور یې جوړ کړی هغه پروفایل نیم دلته سرور ورکول کېږي دلته چې کله سرور پروفایل نیم ورکړي دلته هماغه کوم آؤټ ګوینګ ایمیل سرور د کمپنۍ لخوا هغه راځي دلته یوزر خپل ایمیل ورکوي هغه ځای نه وروسته راځي دی په ګډه هلته پاسورډ ورکوي او بس ټوله کمپنۍ چې ده دغه شپږو انجینران یې په یو ځای کار کوي بل دې کې چې دی اسسټنس دی وډ یو لایک ټو یوز ا ریزارټ وین اډینګ ا نیو اکټیویټی اینڈ ریسورسز هر کله چې مونږه
یو نیو اکټیویټي ریسورس کو باید موږ نه مخ پوښتنه وکړو. فرض مې سجل ته یو اکټیویټي پینزرټ سره په یادونه مو کړې وه. اکټیویټي پینزرټ سره زه اډ کوم، دلته ما نه کوم معلومات نه ښایي، یا زه دلته راځم ریسورس ته، ریسورس کې راځه دلته اوپن کوم، ما نه کوم دلته ګوره، هلته معلوماتونه ښودل. په اکټیویټۍ ته چې کله تاسو راشئ اډټ، اډټ ته یوزر اډټ پریفرنسز ته راشئ، اسسټنټ ته راشئ، زه ورته یوز نیو یوز نیو اکټیویټي ویزار دا تاسو اوکے کې کلوز دی. هر کله چې دلته تاسو یو اکټیویټي انزر کوئ دلته به تاسو بیا راشئ. ګوره دلته بیا رانلی که نه، بیا هغه نه وروسته بیا دلته اډټ ته راځو، اډټ پریفرنسز ته راځو، اسسټنټ ته راځو، دا ورته اوکے کوم، کلوز یې کوم. ورته زه چې دلته کله د اکټیویټي اوپن کوم دلته به مانا اکټیویټي آی ډي غواړي، د دې تر څنګه اکټیویټي نیم به مانا غواړي. زه ورته وایم چې دا ما سره شیلیم سب بیس کار دی، سب بیس نو دلته چې نیکسټ کوي موږ سره ډبلیو بی ایس په غواړي، یا ډبلیو بی ایس نه اکټیویټي ټایپ په غواړي. اکټیویټي ټایپ نه بعد به موږ سره دا دغه پروسه تکمیل کیږي. او که چیرې نه زه ورته یم دلته وګورئ، زه دا اکټیویټي اډ کوم، دا مانا دا غواړي اکټیویټي، ورته یم دا مانا موږ غواړو، دا معلومات یې مانا موږ غواړو، ډایرکټ کنکټیویټي اډ کوه. نو دلته اډټ ته به راشئ، اډټ پریفرنس ته به راشئ، اډټ پریفرنس ته اسسټنټ ته به راشئ، دا نیو اکټیویټي وزارت دا به ترې کلوز کړئ. نو هر کله چې یو نیو اکټیویټي تاسو انکلوډ کوئ تاسو نه به هغه نه غواړئ. د دې تر څنګه اډټ پریفرنس سرچ رالی، اسسټنټ ته به راشئ، اسسټنټ کې به یوز نیو ریسورس وزارت دا هم چې تاسو لرې کوئ. کله چې یو ریسورس اپلای کوئ نو تاسو دلته ریسورس اپلای کوئ، تاسو ته ریسورس ډایرکټ ریسورس اپلای کیږي که نه. زه ورته یم ډبلیو یوز پریفرنسز ته راشئ، دور کې هغه نه وروسته اسسټنټ ته راشئ، یوز نیو ریسورس وزارت واخلئ، تاسو کلوز کړئ. هر کله چې دلته راځئ تاسو دغه چې کوئ نو تاسو ته به نیو ریسورس وزارت به درنه غواړي. یعنی په دې سره موږ دغه وزارت لرې کولی شو. بیرته دلته تاسو نه ایډیو غواړي، نیو ریسورس غواړي، بیا درته وایي چې د دې ریسورس چیرې نن لیبر دی، لیبر دی که مټیریل دی. ورته یم لیبر دی، ورته وایي چې د دې ټایم یې څنګه دی، پرسنټ یې څنګه دی، دغه ټول تاسو دلته ښایي فیسبون ایمیل په ترتیب سره داسې. نو که هغه غواړئ تاسو واخلئ، نو اډټ یوزر پریفرنس وزارت غواړئ را واخلئ، نو اسسټنټ ته به راشئ، نو یوز نیو وزارت به تاسو واخلئ. نو دغه به تاسو ته څنګه شي راشئ. له ده نه وروسته په دلته په اډټ یوزر پریفرنس کې موږ سره اپلیکیشن دی. اپلیکیشن کې موږ سره دا وایي چې اکټیویټي هر کله چې دا اکټیویټي پرامیورا ته اوپن کوي، تا ته اکټیویټیانې وښایي، پروجیکټ ایشوز وښایي، پروجیکټ دا موږ سره وښایي، شولټس وښایي، پروجیکټ وښایي، رپورټ وښایي، څه شی وښایي تا سره. زه ورته یم هر کله چې دا پرامیورا زه اوپن کوم ما سره د ریسورس وښایي، کلوز یې کوي، دلته راشئ، یس یې کوي. زه چې پرامیورا اوس اوپن کوم ما سره به څه شی ښایي، ما سره به ریسورسز ښایي. پرامیورا چې دلته ما سره اوپن کیږي ډایرکټ به ما سره ریسورس ښایي، ما سره به اکټیویټیانې نه ښایي. زه ورته یم نه دا دې ما سره نه ښایي، یوزر پریفرنس ته راشئ، بیا اپلیکیشن ته راشئ. ورته یم ما ته ریسک دی، یا ډبلیو بی ایس دی ما سره ښایي یوازې، دا کلوز کوي. دې ځای نه بیا راشئ، یس یې کوي. ورته نو هر کله چې ته پرامیورا اول دفعه اوپن کوي، تا ته به ډبلیو بی ایس ښایي، نه به درته ریسورس ښایي، نه به درته اکټیویټي ښایي، یوازې به تا سره ډبلیو بی ایس دلته ښکاره کیږي. ګورئ دلته موږ راخلو، دلته چې کله پرامیرا موږ اوپن کوو موږ سره به یوازې ډبلیو بی ایس اوپن کیږي. وګورئ موږ سره یوازې ډبلیو بی ایس رالی موږ سره. نو دې ځای کې کولی شئ تاسو دا انتخاب کړئ، اپلیکیشن ته راځو، شو د ایشوز نیویګیټر ډیلاک سټارټ اپ. هر کله چې موږ ورته دا به بیرته اکټیویټیانې کړو یا پروجیکټ پرې کړو، شو از د ایشوز نیویګیټر دی علاقه سټارټ اپ. کله چې دا موږ اوپن کوو نو موږ ته به یو نیویګیټور موږ ته شو کوي. راشئ اوپن یې کړئ، پاسورډ ورکوو، پاسورډ نه وروسته وګورئ تاسو ته به یو نیویګیټور تاسو درکړي. وګورې موږ سره ایشوز نیویګیټور یې راکړه موږ سره، یعنې چې په کوم ځای کې زموږ مشکلات هم سره نوټ کوو او بیا دلته موږ ته شو کوي. زه ورته یم نه اډټ یوزر پریفرنسز ته رالو، هر کله چې اپلیکیشن ته رالو ورته یم شو د ویلکم ډی علاقه سټارټ اپ. ما سره څنګه کا ویلکم
سٹارٹ اپ ماته شو کړ ترشه وګوره موږ سره ویلکم کریټ نیو پروجیکټ اخلي اوپن ان ایگزیسټینګ پروجیکټ اخلي چې دا یو سات مخکې کار وکړي دا اوپن لیست د لیست پروجیکټ اخلي کنه ګلوبل ډیټا اوپن کې زور تم نیو پروجیکټ لمه ایگزیسټینګ پروجیکټ اخلم وګوره کومه پروجیکټ دی که زور تم دا پروجیکټ ځا اخلم اوپن همدا پروجیکټ پتا ست څنګه کی اوپن وکړي وګوره ما غو پروجیکټ یې موږ سره څنګه کو اوپن کړ یوزر پریفرنسز تر اعظم له دینه وروسته بیا اپلیکیشن تر اعظم زه ورته یم دا یو ماته مخه اپلیکیشن لاک فایل دی رایټ ټریس اپ انټرنل فنکشن ټو لاک فایل د لاک فایل د وظیفه دا ده که چیرې دغه لاک فایل ته ټیک مارک ته آن کړې نو دا په دې معنی چې ته کله دغه پروجیکټ کې کار کوې ته به خپل یو ځای ورته سب په ځای به ورته ټاکې تر څو دغه فایل تا سره سر شي او که چیرې دا فایل ترې ټیک مارک ترې لرې کړو نو پرامیرا چې موږ سره په اټومیټیک ډول به دغه فایل څنګه کې ثبتېږي لیبل ان ګروپینګ هینډ بینډز چې موږ سره شوز آی ډي کوډ ښایي موږ سره شو نیم موږ سره ښایي په دغه طریقه باندې که چیرې آی ډي موږ سره آی ډي ښایي که شو دلته ګورې موږ سره لیبل ان ګروپینګ بینډ شو آی ډي آی ډي موږ سره د دغه پروژې آی ډي موږ سره وښایي لکه موږ سره 003 پروجیکټ دی موږ سره یا د پروژې نوم وښایي لکه موږ وایو چې دا د سخرو د یو پروژه ده د کابل جلال آباد تورخم کابل جلال آباد سرک پروجیکټ دی نوم یې مخه او آی ډي مخه زه ورته نه یوازې نوم یې مخه آی ډي وښایي چې 003 اے بی ایس اے بی سی آر سی یا بی آر سی پروجیکټ دی موږ سره او دلته ورته چې نوم یې موږ سره شو کړم کالم کې سلیکټ فینانشیل پیریډ ویو ان ا کالم دلته تاسو سره دغه پروژه چې پروجیکټ چې کوم دی ټایم یې کوم ټایم دی زه ورته یم دا ټایم یې سټارټ ټایم دی دیز ان اسین کیږي دا واخلم دلته خپله دا بل طریقه زی دا پلوس کنه تاسو ته به دغه اکټیویټي چې کومه ده د دې لپاره کوم چې هغه تاریخ دی او به تاسو ته دلته راشي هماغه تاریخ به تاسو ته یوازې شو کیږي نو تاسو به کلوز کوئ نو دغه زمونږ د نن ورځې درس انشاءالله په راتلونکي درسونو کې به بیا په نورو موضوعاتو باندې خبرې کوو نن ورځې لپاره همدومره درس بس دی بیا ښه وخت ولرئ لکه